Assalamu alaikum students. زه IKRAMULLAH تاسو ته د هاوس اف وزډم د پلیټ فارم نه د جنرال ساينس په نوې لیکچر کې چې د مخاطب یم. په تیر شوی لیکچر کې چې د مونږه مال فنکشن کډنی چې د هغه ویلو صحیح ده چې کډنی چې د خپل کار په صحیح طریقه سره نه کوي. دا هغه مونږه دوه ریزنز ویلو یا دوه کازز مونږ ویلو. یو ویل مونږه سو کډنی سټون د ګردې ګټای صحیح ده او بل ریزن یې سو رینل فیلر یا موږ د سویلو کډنی فیلر. په دې دوه وجو کې چې د کډنی چې د هغه خپل کار په صحیح طریقه سره نشي کولای صحیح ده یا چې په کډنی کې صحیح شوی سټون جوړ شوی صحیح ده د سټون فارمیشن شوی په کډنی کې په ګردو کې صحیح ده او یا کډنی فیلر وشي چې د کډنی چې دا فیل شي. نو دا دوه وجو چې دا سدي د مال فنکشنینګ کډنی چې د کډنی چې د خپل کار په صحیح طریقه سره نشي کولای نو داګه د دوه وجو یو سو کډنی سټون او بل سو ویلو مونږه رینل فیلر یا کډنی فیلر. وس داغه ټریټمنټ صحیح ده نن ټاپک زموږ سره ټریټمنټ اف مال فنکشن کډنی کمال فنکشن کډنی چې مونږ ویلو صحیح ده داغه نن چې زموږ ټاپک سره ټریټمنټ داغه علاج سره صحیح ده. نو اولنه مونږ سو ویلو یو کازي سو کډنی سټون نو اولنه سره پای کې زموږ سره ریموول اف کډنی سټون. وس دا کډنی سټون مونږ ویلو چې کله نایټروجینیس ویسټ مټیریل چې دی هغه د کډنی نه چې دی هغه نه ریمو کیږي هغه نه فلټر کیږي او هغه چې په کډنی کې چې د اکومولیټ شي یو ځای شي راجمع شي او هغه څه جوړ کی هغه یو سټون ټایپ سټرکچر جوړ کی چې هغه ته مونږ سوایو بیا کډنی سټون وایو صحیح ده. نو وس دغه کډنی سټون چې دی داغه ریموول چې داغه چې موږ د دې کډنی نه څنګه لري کو څنګه ریموو کو صحیح ده. نو داغه چې د ریموول کول چې دی یا داغه ټریټمنټ چې د کډنی سټون چې داغه په څه باندې ډیپند کوي په سایز باندې د دې سټون په سایز باندې چې دا څومره غټه را څومره وړه ده. نو وس که چېرته سمال سایز دی وړوکې چې هغه د دې کډنی سټون چې هغه سایز چې هغه سمالي وړوکې صحیح ده وړوکې صحیح ده. نو هغه دغه ټریټمنټ بیا موږ څنګه کولای شو بای ډرینګینګ مور واټر بیا هغه د فاره چې موږ چې مور ان مور واټر چې هغه سل کو هغه سکو چې ډېر وب چې هغه سکو نو د اوبو په ذریعہ هغه چې بیا د باډي نه چې هغه بهر ته وځي. یاد لرئ کم سټون کم چې سمال سایزي چې کله موږ ډېر وبس کو نو ډېر یورین به جوړیږي چې ډېر یورین جوړیږي نو داغه چانس په چې ډېریږي چې هغه د کډنی نه چې هغه د یورین په ترو چې د باډي نه بهر ته وځي ٹھیک ده. دا هو د سمال سایز کله چې وړوکې سټرکچر صحیح ده سایز وړوکې. وس میډیم سایز کچرته د دې میډیم سایز صحیح ده درمیانه سایز نو د دې لپاره موږ یو ټیکنیک یوز کوو چې هغه ته موږ سوای لیتوټریپسي وس څه ته وایي په دې کې چې موږ شاک ویو یا ورته موږ سوایو ریډیو ویو شاک ویو صحیح ده هغه په دې سټون باندې چې هغه بمبار کو صحیح ده هغه باندې راپریدو صحیح ده. دا شاک ویو چې هغه په دا سټون نه صحیح ده پرسکا په دې باندې دا ریډیو ویوز یا شاک ویوز چې هغه موږ بمبار کو راپریدو صحیح ده. نو د دې کډنی سره چل وشي دا چې سمال پیسز ته چې کنورټ شي دا چې بریک شي سمال پیسز ته واړه قطرې د دینه جوړ شي لکه دا خاورې په شانتي شي صحیح ده. دا غټ سټون صحیح شي دا میډیم سایز سټون دا وړوکی پارټیکل ته وړوکی پیسز ته چې دا کنورټ شي د سب په ذریعہ باندې کله چې موږ په دې باندې ریډیو ویوز یا شاک ویوز چې هغه بمبار کو هغه پریدو نو دا میډیم سایز چې کوم سټون دی دا وړو پیسز ته وړو ټکرو ته چې دا کنورټ شي بدل شي صحیح ده. نو دې ټیکنیک ته موږ سوایو لیتوټریپسي وایو صحیح ده. هغه ټیکنیک چې پای کې مونږه ریډیو ویوز یا شاک ویوز چې کوم دي هغه په دې سټون پرس کدا سټون دی په دې باندې مونږ دا ریډیو ویوز یا شاک ویوز چې دا راپریدو نو دا سټون چې کوم دی دا وړوکی پیسز ته چې دا کنورټ کی وړوکی ټکړو ته چې دا کنورټ کی او هغه چې بیا د باډي نه د یورین پترو چې د باډي نه بهر ته راوځي. لکه څنګه چې مونږ د کینسر علاج کوو چې پای کې چې مونږ ریډیو ویوز چې په کینسر سیل باندې چې هغه باندې بمبار کو بریدو نو داغه په وجه چې مونږ بیا د سکو د کینسر چې کوم ټریټمنټ کو نو دا که شان دي دغه چې فینامنا دلته دا په دې سټون باندې چې موږ شاک ویوز چې هغه راپریدو او دا سټون چې وړوکی پیسز ته کنورټ شي وړوکی ټکړو ته کنورټ شي او هغه چې بیا ایزیلی چې کله چې موږ وبس کو نو هغه چې ډېر وبوس کو صحیح ده هغه نه ډېر یورین جوړ شي هغه چې د یورین په ذریعہ باندې چې هغه د باډي نه څه شي بهر ته چې هغه راوځي صحیح ده. نو دا سو لیتوټریپسي صحیح ده
کله دا د څه ټریټمنټ نو د میډیم سایز کله چې د دې سایز چې دی هغه میډیم وي صحیح ده درمیانه سایز اوس که چېرته لارج سایز وي نو هغې دپاره مونږ چې دی سرجري بیا کولی شو اپریشن کولی شو صحیح ده لارج کم سایز کډني سټون چې دی غټ سایز چې کله نو هغه چې دی هغه بیا په دې لیټروټریپسي هم د هغې ټریټمنټ نشي کولی د اوبو په ذریعه هغه هم چې دی هغه د بار نه یا د یورین په ذریعه چې دی بار د باډي نه چې دی بار ته نشي وتی نو د هغې دپاره چې سرجري چې دی یا اپریشن چې دی هغه ریکوایر دي صحیح ده اوس دویم ټریټمنټ چې دی مال فنکشنینګ سره هغه مونږ ویلی صحیح ده ډایلایسیس دا ډایلایسیس مونږ ویلی او کډني ټرانسپلانټ دا مونږ څه ویلو د ټریټمنټ ویلی د څه شي د کډني پیلر یا دا رینل پیلر کله چې کډني پیلر وشي یا رینل پیلر وشي د هغې بیا دپاره مونږ څه کوو ډایلایسیس کوو یا مونږ څه کوو کډني ټرانسپلانټ کوو اوس ډایلایسیس څه ته وایي ډایلایسیس وایي مونږ کلینینګ آف بلډ بای ارټیفیشیل میتھډ از نون ایز ډایلایسیس اوس د بلډ د وینې چې دی مونږ په ارټیفیشیل ذریعه باندې چې دی یو د مشین په ذریعه باندې چې دی د هغې صفا کوو د بلډ چې کوم وینه چې راځي هغه صفا کوو نو دې پروسس ته مونږ څه وایو ډایلایسیس وایو صحیح ده او دا مونږ د یو مشین په ذریعه کوو چې هغې ته مونږ څه وایو هغه مشین ته مونږ څه وایو ډایلایزر وایو اوس دا یو مشین ده ګوره دې ډایګرام ته ګوره صحیح ده اوس چې دی دا ډایلایزر مشین چې دی دا مونږ څه کړی د باډي سره چې دی اټیچ کړی صحیح ده دا په دلته د باډي سره دا اټیچ نو د باډي نه چې دی دا وینه چې دی دا بلډ چې دی دا سره راځي صحیح دی دا ډرټي بلډ چې دی هغه راځي څه ته دې ډایلایزر مشین ته صحیح ده دغه بلډ چې دی دا په دې ټیوب لایک سټرکچر پریزنټ په دې ډایلایزر مشین کې صحیح ده هغه په دې کې دا بلډ چې دی هغه ځي صحیح ده او د دې ټیوب لایک स्ट्रक्चर ना गैर चापेरे कम स्पेसिस दी पदी की सब प्रेजेंटी डायलिसिस फ्लूइड प्रेजेंटी सही था पदी की डायलिसिस फ्लूइड प्रेजेंटी सही था और पदी ट्यूब किसे जी कम डर्टी ब्लड चाहिए आगजी और दी गैर चापेरे डायलिसिस फ्लूइड प्रेजेंटी د دې ټیوب چې دا ممبرین چې کوم دی دا سیمی پرمیبل دی سیمی پرمیبل مطلب چې 100 پارټیکل چې دا هغه دینه پاس کېدی شي او 100 نشي پاس کېدی د دې دا کم نایټروجینیس ویسټ مټیریل چې کوم دی هغه د دې بلډ نه سطح پاس شي د دې ممبرین په ذریعہ باندې د ډایلایسیس فلوئډ ته پاس شي صحیح ده او دا کم کلین بلډ چې دی هغه دا د ماشین نه بیا چې د باډي ته چې دی هغه واپس راځي د کډنی نه دغه نه د ډایلایزر ماشین نه چې دی هغه واپس ته راشي باډي ته راشي صحیح ده اوس دلته موږ ډایلایزیس فلوئډ د لپاره چې دی هغه یوز کوو صحیح ده یا ورته موږ ډایلایزینګ سولوشن هم ویلی شو صحیح ده نو دا فرش ډایلایزینګ سولوشن دی صحیح ده د دې نه دا ډایلایزینګ سولوشن یا ډایلایسیس فلوئډ دی دې ته راځي صحیح دی دې ته راځي ټیک ده دا ډایلایسیس فلوئډ دی اوس کم یوز ډایلایزینګ سولوشن چې دی کم دلته دا یوز شو صحیح ده د دې نه دا بلډ نه دا نایټروجینیس ویسټ مټیریل چې دی هغه فلوئډ ته رالو نو دا یوز ډایلایزینګ سولوشن چې کوم دی هغه د دې په ذریعه باندې څه راځي دلته راځي صحیح ده نو دا سره یوز ډایلایزینګ سولوشن دی ډایلایسیس موږ څه ته وایي چې دا بلډ د وینې صفا کول په ارټیفیشیل میتھډ باندې یا د یو ماشین په ذریعه باندې نو هغې ته موږ څه ویل ډایلایسیس ویل صحیح ده ماشین چې دی هغه د دې لپاره یوز کېږي هغې ته موږ ډایلایزر وایو ډایلایزر ټیوب په ډایلایزر کې صحیح دا ټیوبس پریزنټ صحیح ده چې په دې کې چې وینه چې دی بلډ چې دی موومنټ کې صحیح ده بلډ چې دی هغه ځي صحیح ده around tube fluid known as dialysis fluid د دې ټیوب نه غیر چاپیره چې د فلوئډ پریزنټ چې هغه ته موږ ډایلایسیس فلوئډ وایو اوس دا کله چې د دې وینې چې هغه کلینینګ وشي صحیح ده نو دا کلین بلډ چې دا ریټرن کیږي بیا څه ته باډي ته د ډایلایزر ماشین نه اوس د کډنی کم فیلر چې دا هغې دویم ټریټمنټ څه دی کډنی ټرانسپلانټ کډنی ټرانسپلانټ موږ څه ته وایو چې په دې کې چې دی موږ یو ډونر یې صحیح ده هغه چې دی کډنی ورکړي صحیح ده پیشنټ ته هغه چې موږ د پیشنټ په باډي کې چې ګرافټ کو پای کې چې دی ولګو صحیح ده نو ا کډنی ډونیټډ بای سم هیلدی پرسن ګرافټډ ان ا پیشنټ اوس د کډنی چې دا کم ډونر چې دا به صحیح هیلتي پرسن پای او د دې ډونر کم چې دا کډنی ورکوي صحیح ده او کم چې ریسپټر یا د پیشنټ د دوه به موږ څه چل کوو اول به د دوه میچینګ کوو صحیح ده چې د دوه ټیشوز چې دا یو شانتي دي که نه
یا د دوی په کډنی چې دا نفران چې دی هغه تعداد چې دی هغه یو شان دي کنه اول به دې دوانو میچینګ کوو صحیح ده د دې میچینګ نه وروسته چې دی مونږ بیا هغه چې دی به ګرافټ کوو د ډونر کم کډنی چې هغه به په پیشنټ کې چې ګرافټ کوو کچرته دا مونږ دا میچینګ ونه کو نو دا چې دی برین چې دی هغه ریجیکټ کوي صحیح ده نو د دې د لاسه بیا چې دی ډیث هم کېدای شي ټیک ده Say kidney donated by some healthy person grafted in a patient یو healthy person چې دی دا هغه موږ هغه چې ډونیټ کړی دا کډنی ګرده خپل ډونیټ کړی تا یو پیشنټ او هغه چې دا موږ د پیشنټ په باډي کې چې دا موږ گرافټ کا ولګول نو دې ته موږ سوایو کډنی ټرانسپلانټ وایو صحیح ده ها دا ډونر چې کوم دی اوس دا که څوک چې دا کډنی ورکوي دا به صحیح بلډ ریلیټیو وایي صحیح ده یا کلوز ریلیټیو یا د خپل کس چې دی رشته دارو کې چې دی د هغو ورکولی شي صحیح ده دا ډونر چې کوم دی دا کډنی چې څوک ورکوي نو به صحیح رشته دار به ځکه چې په بلډ ریلیټیو کې چې دی اکثر چې دی د ځکه وجه سره چې دا بلډ ریلیټیو به د ډونر ځکه چې دا موږ له پکار چې دا هغو د بلډ ګروپ چې دی دا سیم وي د دواړو صحیح ده نو که چېرته سیم بلډ ګروپ والا نو د هغې د وجې چې دی دا په صحیح بلډ ریلیټیو به یا به کلوز ریلیټیو به دا ډونر کم چې دا کډنی چې دا ورکوي صحیح ده نو کډنی ټرانسپلانټ مونږ وایو چې پای کې چې دا مونږ چې دا کډنی چې دا هغه ټرانسپلانټ کو صحیح ده د یو ډونر نه چې دا هغه کډنی راوالو په پیشنټ کې چې دا هغه ولګو صحیح ده نو دې ته موږ څه وایو کډنی ټرانسپلانټ وایو نو دا نن ټاپک چې دی ټریټمنټ اف مال فنکشن کډنی صحیح ده چې د مال فنکشن کوم چې کډنی خپل صحیح کار نه کوي د هغې دپاره ټریټمنټ څه دی صحیح ده نو پای کې اول مونږ ویسو ریمول اف کډنی سټون چې د هغې نه چې دی مونږ د کډنی سټون چې دی هغه ریمول کول به څنګه کوو صحیح ده نو که چېرته سمال سایز وي نو هغه چې دی مونږ ډېر اوبسکون د هغې په ذریعه چې د باډي نه بهر ته وځي که چې د میډیم سایز وي د هغې لپاره لیتوټریپسي ټیکنیک چې دی هغه یوز کېږي مونږ هلته ووي لارج که چېرته لارج سایز وي نو هغه د هغې لپاره بیا سرجري چې هغه پکار وي اوس ډایلاسیس دویم کم ټاپک چې دی نو ډایلاسیس موږ څه ته وایو چې د وینې چې دی هغه کلین کول صفا کول په یو ارټیفیشل میتھډ باندې یا د یو مشین په ذریعه باندې چې هغې ته موږ څه وایو ډایلاسیس وایو مشین چې دی هغې دپاره یوز کېږي ته موږ ډایلایزر وایو وایي ډایلایزر کې چې د ټیوب وي چې په هغې کې چې د بلډ چې دی وینه چې دی هغه مومنټ کوي او د ټیوب اراؤنډ چې دی هغه صحیح فلویډ پریزنټ چې هغې ته موږ ډایلایسیس فلویډ وایو کلین بلډ چې دی هغه کله چې بلډ چې دی په دې مشین کې چې دی کلین شي نو هغه څه کوي ریټرن شي باډي ته واپس صحیح ده دا چې دی په ذریعه باندې واپس باډي ته راشي صحیح ده دویم اخري کم ټاپک چې د هغه کډنی ټرانسپلانټ سره چې موږ یو هیلتي پرسن نه چې دا هغه کډنی راوالو او په پیشنټ کې چې دا هغه ګرافټ کو خو اول د هغې دپاره چې دی د هغې میچینګ وکړو چې د هغو بلډ ګروپ یو شان دی که نه د هغو ټیشوز چې د هغه یو شان دي د باډي که نه د هغو کډني چې نفران تعداد دی چې هغه یو شان دي که نه نو د هغې نه وروسته چې دا مونږ کډني چې دی هغه راوالو د ډونر نه او په پیشنټ کې چې دی هغه ګرافټ کړو صحیح ده دا ډونر چې دا به یا بلډ ریلیټیو یا به کلوز ریلیټیو رشته داران کې به ځکه چې د هغې لپاره موږ له څه پکار دی هیوینګ سم بلډ ګروپ سیم بلډ ګروپ چې د هغو بلډ ګروپ چې دی هغه به صحیح سیم وي نو دا نننی زموږ ټاپک د دې سره چې دی زموږ اولنی چپټر سو ارګن سیسټم و چې په هغې کې اولنی موږ نروس سیسټم ووایي بیا ورموږ څه ووایي ایکسکریټري سیسټم چې د هغه ووایي او د دې سره چې دی زموږ کم اولنی د کلاس 8 جنرل ساینس کم اولنی چپټر چې دی هغه چې دی ختم شو په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله موږ سیکنډ چپټر شروع کوو تاسو زموږ سره اوسئ تھینک یو